السلام علیکم درنو دوستانو، یو ځل بیا مو د تیر په سیر پټان افغان په پښتو کمپیوټر زده کړو خپرونه کې هر کله کوم. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ او دغه خپرونه له موږ سره تر پایه وګورئ. درنو دوستانو، په نننۍ موضوع کې به په دې باندې کار وکړو چې څنګه کولی شو خپل د کمپیوټر د نیټ سرعت معلوم کړو، چې موږ ته له کیبل نه یا وای فای نه څومره نیټ راځي زموږ کمپیوټر ته او څومره اوریج دی. راځو د دې دپاره سٹارٹ مینو اوپن کرو، بھاگ کے سیم ڈی اوپن کرو اور انٹر وہ ہوں دل تب سیم ڈی کے لیے کو پنگ اسپیس ورک ہو ات ٹکے ات بیا ٹکے بیات بیا ٹکے بیات اور لاگ رستا انٹر وہ ہوں استا سے گورے چی منگتا ریپلے رضی دادا کے نام در سو یو پنزوس در دو سو سلور دے دو سو شپگ نوی دو سو وویا چید دی اوریج دے دو سو نہ ہاتیا کے بی پر سیکنڈ باندھ دے نو تاسو کولی شئ په دې طریقې خپل د کمپیوټر نیټ معلوم کړئ او سرعت یې معلوم کړئ، او همدارنګه کولی شئ له دې لارې تاسو په دې موضوع باندې ځان پوهیږئ چې تاسو ته له کیبل نه نیټ راځي یا نه. ځینې وخت همداسې مشکلات وي. دا اوس موږ د نن ورځې خپرونه تر هغې چلی وي نوې خپرونې سره ستاسو په حضور کې حاضرېږم. په لوی الله تعالی مو سپارم. د خدای په امان.